راغلی دی دربار ته ګنهګار یم الله په تیرو ګناهونو توبهګار یم الله راغلی دی دربار ته ګنهګار یم الله راغلی دی دربار ته ګنهګار یم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنت ته د تلو لارې درنو اوریدونکو د آیت الکرسي لوستل د هر فرض مانځنه وروسته هغه څه دی چې موږ او تاسو ته د جنت لاره آسانوي د نسائی حدیث دی راوی د حدیث حضرت ابو امامه رضی الله تعالی عنه دی هغه فرمایی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل من قرأ آیة الکرسی فی دبر کل صلاة مکتوبة لم یمنعه من دخول الجنة الا ان یموت څوک چې له هر فرض مانځنه وروسته آیت الکرسي لولي نو د هغه او جنت ترمنځ به یوازې مرګ مانع او پرده وي چې کله مري نو زر تر زره به دا د جنت نعمتونه ویني او الله رب العزت به یې ورښیي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا مبارکه وینا د آیت الکرسي په لوی شان او په لوی قدر باندې دلالت کوي دا خبره هم د یادولو وړ ده چې آیت الکرسي د قرآن کریم تر ټولو لوی آیت دی ځکه نو له هر فرض مانځنه وروسته باید ولوستل شي چاته چې الله رب العزت د دغه کار توفیق ورکړی نو د آیت الکرسي لوستل به ورته آسانه وي په همدې توګه درنو اوریدونکو څوک چې آیت الکرسي لولي ورته پکار ده چې د لوستلو پر مهال غور او فکر وکړي ځکه د لوستلو هدف یې دا دی چې سینې ورته پرانیستل شي آیت الکرسي د زړونو په اصلاح کې لوی اغیز لري او د شیطان له مکرونو څخه یو مکر دا دی چې انسان د قرآن له تدبر څخه منع کوي ځکه شیطان پوهیږي چې هدایت یوازې د قرآن په تدبر او تفکر سره ترلاسه کیږي اوس نو درنو ورونو او خویندو تاسو فکر وکړئ چې چاته آیت الکرسي یاده ده او چاته یاده نه ده څوک یې د هر فرض مانځنه لولي او څوک یې نه لولي که غواړئ چې الله رب العزت تاسو ته د جنت لارې آسانه کړي نو آیت الکرسي یاده کړئ د یادولو نه وروسته تاسو د هر فرض مانځنه وروسته په ډیر اطمینان او په پوره یقین سره ولولئ او په هغې کې تدبر او تفکر وکړئ چې الله رب العزت تاسو ته د جنت لارې آسانه کړي همدارنګه درنو اوریدونکو د سورت ملک تلاوت کول هغه څه دي چې په دې باندې الله رب العزت موږ ته د جنت لارې آسانه کوي تبرانی په اوسط کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث په روایت د حضرت انس رضی الله تعالی عنه را نقل کړی حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل سورة من القرآن ما هي الا 30 آیة خاصمت عن صاحبها حتى ادخلته الجنة وهي سورة تبارک نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی په قرآن کریم کې یو صورت دی چې 30 آیتونه لري د خپل تلاوت کوونکي په حق کې جګړه کوي تر دې چې هغه کس جنت ته داخل کړي هغه صورت ملک دی تبارک الذي بیده الملک وهو على كل شیء قدیر علامه ابن عبدالبر رحمه الله لیکي زما په اند د دې حدیث معنا دا ده چې د صورت ملک ډیر تلاوت کول به په هغه ورځ د الله رب العزت غصه سړه کړي
په کومه ورځ به چې خلک د خپلو ځانونو په اړه په جګړه بوخت وي او دغه صورت به د خپل تلاوت کوونکي په اړه جګړه کوي تر څو چې الله رب العزت هغه ته بخښنه وکړي او الله رب العزت جنت ته داخل کړي. همدارنګه د ترمذي حدیث دی. حضرت جابر رضی الله تعالی عنه فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم به تر هغې نه ویده کېده تر څو چې به یې الف لام میم تنزیل سجده او تبارک الذي بیده الملک صورتونه نه ولوستلي. هو درنو اوریدونکو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به تر هغې نه ویده کېده تر څو به چې دغه صورتونه تلاوت کړي نه وه ځکه نو تاسو هم په بستره کې تر پورېوتو وروسته دغه صورتونه ولولئ تر څو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو مو عمل کړی وي او الله رب العزت ستاسو په دې کړنې سره درته د جنت لارې آسانه کړي. له دې ټولو سربیره صورت ملک داسې فضیلت لري چې تاسو باید د هغې له تلاوت د هغې له حفظ کولو او په آیتونو کې له غور کولو سره سره د هغې پر احکامو تر خپله وسه پورې عمل وکړئ تر څو د قیامت په ورځ له تاسې نه دفاع وکړي او الله رب العزت مو ګناهونه وبخي او جنت ته مو داخل کړي. الله رب العزت دې موږ او تاسې ته د قرآن کریم د تلاوت او په احکامو یې د عمل کولو توفیق راکړي. نو د آیت الکرسي لوستل همدارنګه د صورت ملک لوستل هغه څه دي چې په دې باندې الله رب العزت موږ ته د جنت لارې آسانه کوي. نو اوس تاسو نه کوم درنو اوریدونکو خویندو او ورونو چې څوک په آیت الکرسي باندې پوهیږي او څوک نه پوهیږي، څوک په صورت ملک باندې پوهیږي او څوک نه پوهیږي، او څوک چې پې پوهیږي آیا هغو د یادو صورت ملک یاد کړی او که نه؟ راځئ هڅه وکړئ. د دنیا ژوند ډیر محدود دی، د دنیا ژوند ډیر لنډ دی، تر څو چې الله رب العزت موږ او تاسو د هغه ابدي نعمتونو نه محرومه نه کړي. همدارنګه د صورت اخلاص او د قل هو الله احد لوستل هغه څه دي چې په دې باندې الله رب العزت موږ ته د جنت لارې آسانه کوي. د بخاري او د ترمذي حدیث دی. راوی د حدیث حضرت انس رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي یو انصاري صحابي به په قبا کې خلکو ته جمع ورکوله. کان رجل من الانصار یؤومهم فی مسجد قبا. او دې انصاري صحابي به په لمانځه کې د صورت تر لوستلو د مخه به صورت اخلاص هم تلاوت کوه. وكان كلما افتتح سورة يقرأ بها لهم في الصلاة مما يقرأ به افتتح بقل هو الله أحد حتى يفرغ منها ثم يقرأ سورة أخرى معها. نو دې انصاري صحابي به په لمانځه کې د صورت تر لوستلو د مخه صورت اخلاص هم تلاوت کوه او بیا به یې ورپسې وروسته بل صورت لوستلو. هغه به په هر رکعت کې دا کار کوه. نو کومه مقتدیان چې د دې ول راغله دې صحابي ته وویلې ته ولې په هر رکعت کې صورت اخلاص لولې؟ ښه به دا وي چې ته یو صورت ولولې. فکلمه اصحابه فقالوا انك تفتتح بهذه السورة ثم لا ترى انها تجزئك حتى تقرأ بأخرى فإما ان تقرأ بها وإما ان تدعها وتقرأ بأخرى. هغه صحابي ورته څه وایي؟ زه هیڅکله د دغه صورت لوستل نه پرېږدم. ما انا بتارکها ان احببتم ان اؤومکم بذلك فعلت وان کرهتم ترکتکم. زه د قل هو الله احد د صورت لوستل کله هم نه پرېږدم. که زما امامت مو خوښ نه وي بل څوک ځان ته پیدا کړئ چې هغه تاسو ته امامت وکړي، او که زما امامت مو خوښ وي نو زه به په هر رکعت کې دغه صورت لولم. کومه مقتدیان چې په قبا کې د دې صحابي ول هغو خلکو دا صحابي له خپلو ځانونو څخه غوره ګڼلو او نه خوښوله چې بل څوک دې د هغوی امامت وکړي. وکانو یرون انه من افضلهم وکرهو ان یؤومهم غیره. دوی دا بنه ګڼله چې بل څوک امامت وکړي. په همدې وخت کې د الله رسول صلی الله علیه وسلم د هغوی خواته راغی او دې خلکو ورته ټوله کیسه وکړه.
نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له هغه صحابي څخه وپوښتل چې ته ولې په هر رکعت کې سورت اخلاص لولي؟ هغه ورته ویلې ای د الله رسوله زه له دې صورت سره مینه لرم. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل له دې صورت سره به مینه تا جنت ته داخل کړي. فلما أعطاهم النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه الخبر فقال يا فلان ما يمنعك أن تفعل ما يأمرك به أصحابك وما يحملك على لزوم هذه السورة في كل ركعة؟ فقال إني أحبها. نبي كريم صلى الله عليه وسلم ورته وایي حبك إياها أدخلك الجنة. ته چې سورة اخلاص سره مینه لري او صورت اخلاص په هر رکعت کې لولي او د هغه نه وروسته بل صورت لولي، د دې صورت مینه به تا جنت ته داخل کړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم له دې وینا څخه معلومیږي چې د الله رب العزت بې مثاله صفتونه خوښول لکه چې هغه په صورت اخلاص کې ذکر دي، د هغو یادونه او په معناګانو کې فکر کول او پرې پوهېدل جنت ته د تلو لوی سبب دی. د الله رب العزت بې مثاله صفتونه په صورت اخلاص کې ذکر دي. نو څوک چې د الله رب العزت بې مثاله صفتونه خوښوي او هغه یادوي او د هغو په معناګانو کې تدبر او فکر کوي، په هغو باندې پوهیږي، الله رب العزت به د جنت لار ورته آسانه کړي، الله به جنت ته داخل کړي. همدارنګه د ترمذي بل حدیث دی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي زه له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وم، یو کس یې ولید چې صورت اخلاص یې لستلو. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل وجبت، واجب شو. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وپوښتل څه شی ورته واجب شو؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل جنت. علامه ابن عبدالبر رحمه الله لیکي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې چې وجبت ویلي د صورت اخلاص لوی فضیلت بیان شوی، او هغه چاته چې په دې حدیث کې جنت واجب شوی کیدای شي د هغې وجه دا وي چې د صورت اخلاص له لسترو سره به نور نیک اعمال هم ترسره کول، او دا هم امکان لري چې یوازې د دې صورت په لستلو ورته الله ربنت واجب کړی. نو درنو اوریدونکو، الله رب العزت د جنت لارې موږ ته آسانه کړي دي، اما موږ پرې نه روانیږو. راځئ آیت الکرسي یاده کړئ، د هر فرض مانځنه وروسته یې ولولئ، الله به د جنت لارې درته آسانه کړي. همدارنګه راځئ سورة ملک یاد کړئ، د هر فرض مانځنه وروسته ولولئ، الله رب العزت به تاسو ته د جنت لارې آسانه کړي. همدارنګه سورة اخلاص قل هو الله یاده کړئ، په صحیح معناګانو سره د الله هغه صفتونه چې په هغې کې ذکر دي هغه خوښ کړئ، د هغو په معنا باندې پوه شئ، په هغو کې فکر وکړئ، الله رب العزت به تاسو ته د جنت لارې آسانه کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. راغلی دی درګاه ته ګنهګار یم الله، راغلی دی درګاه ته ګنهګار یم الله، په تیرو ګناهونو توبهګار یم الله، راغلی دی درګاه ته ګنهګار یم الله، راغلی دی درګاه ته ګنهګار یم الله، درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. د تلاوت سجده کول هم هغه څه دي چې په دې باندې الله رب العزت موږ ته د جنت لارې آسانه کوي. د مسلم حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل اذا قرأ ابن آدم السجدة فسجد اعتزل الشيطان يبكي يقول يا ويلي أمر ابن آدم بالسجود فسجد فله الجنة وأمرت بالسجود فأبيت فلي النار. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کله چې بنی آدم د تلاوت سجده کوي
هغه 14 سجدې چې په قرآن کې دي شیطان ترې په څنګ کیږي تښتي ژاړي او وایي چې ای زما بده بخته د آدم زوی ته د سجدې حکم وشه هغه سجده وکړه او جنت ته ولاړه خو ما ته چې د سجدې حکم وشه ما انکار وکړه ځکه نو ځای مې دوزخ شه علامه ابن تیمیه رحمه الله لیکي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره سجدې ته د هڅونې لپاره ده او له دې څخه دا خبره معلومیږي لکه څرنګه چې آدم علیه الصلاة وسلام ته د الله رب العزت له لورې د سجدې حکم شوی و همدارنګه د تلاوت سجده هم د الله له لورې ده ځکه دواړه د الله رب العزت امرونه دي له همدې امله څوک چې سجده کوي هغه له ملائکو سره ورته دی او څوک چې ورڅخه انکار کوي هغه د ابلیس په څیر دی او د تلاوت سجده د الله رب العزت په وړاندې تر هغې بلې غوره ده ځکه نو د آدم علیه الصلاة والسلام تر سجدې هم غوره ده د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث د تلاوت د سجدې په فضیلت دلالت کوي او په دې سره جنت هم واجبیږي د الله رب العزت رضا پرې ترلاسه کیږي او د بني آدم ازلی دښمن چې ابلیس دی هغه پرې خفه کیږي او له دې څخه دا هم معلومه شوه چې د ابلیس ځای دوزخ دی او هغه ډیر بد ځای دی الله دې موږ ترې وساتي نو اوس تاسو ته قرآن یاد دی که نه دی او قرآن چې درته یاد دی قرآن لولئ آیا تاسو ته د سجدې آیتونه معلوم دي او که نه دي او که درته معلوم دي آیا د تلاوت سجدې کوئ او کې نه کوئ الله دې موږ ته توفیق راکړي څوک چې د تلاوت سجده کوي باید هغه دعا پکې ووایي چې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه ثابته شوې ده حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته راغی او ویل ای د الله رسوله ما بیګا په خوب کې ولیدل چې د یوې ونې شاته پر لمانځه ولاړ یم کله چې سجده کوم ونه هم را سره سجده کوي په سجده کې مې ترې واورېدل چې دا دعا یې ویله یعنی ونې دا دعا ویله د ترمذي حدیث دی اللهم اکتب لی بها عندك اجرا وضع عني بها وزرا واجعلها لي عندك ذخرا وتقبلها مني كما تقبلتها من عبدك داود ای الله ما ته د دې سجدې په وجه یوه نیکي ولیکه او یوه بدي راڅخه لرې کړه او هغه راته له ځان سره وساته او له ما څخه یې قبوله کړه لکه څرنګه دی چې له خپل بنده داود علیه الصلاة والسلام څخه قبوله کړې وه حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم به د شپې پر مهال د تلاوت په سجده کې دا دعا ویله د ترمذي حدیث دی سجده وجهی للذي خلقه وشق سمعه وبطره به وقوته زما مخ هغه ذات ته سجده وکړه چا چې پیدا کړی او په خپل قوت یې پکې غوږونه او سترګې جوړ کړي دي الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ د الله رب العزت د کلام تلاوت وکړو او کله چې د الله رب العزت د کلام تلاوت کوو د دې ترڅنګ هغه آیتونه چې موږ لولو چې په هغې کې د سجدې حکم دی هغه سجدې ادا کړو همدارنګه درنو اوریدونکو د مؤذن د اذان ځواب ورکول هغه څه دي چې په دې باندې الله رب العزت موږ ته د جنت لارې آسانوي د مسلم حدیث دی د حضرت عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل کله چې څوک د مؤذن په ځواب کې هغه الفاظ تکرار کړي چې مؤذن یې وایي جنت ته داخلیږي مؤذن چې کومه الفاظ وایي او څوک یې ورپسې تکرار کړي هغه جنت ته ځي او کله چې مؤذن حی علی الصلاح او حی علی الفلاح ته رسیږي نو په ځواب کې باید لا حول ولا قوة الا بالله وویل شي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې ښه سوچ وکړئ دا یو لوی او د قدر وړ حدیث دی او باید پوه شو چې د مؤذن سره باید څنګ په څنګ د اذان ځواب ورکړو او د دې کار د ثواب په اړه یو حدیث هم راغلی د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما نه روایت دی چې محمد رسول الله وفرمایل کله چې تاسې د مؤذن اذان اورئ نو هغه الفاظ وایي چې مؤذن وایي
تر هغې وروسته پر ما درود ووایئ ځکه څوک چې یو ځل پر ما باندې درود وایي الله رب العزت پرې 10 رحمته نازلوي. بیا له الله رب العزت څخه زما لپاره د وسیلې غوښتنه وکړئ. وسیله په جنت کې د یو مقام نوم دی چې د الله تعالی په بندګانو کې له یو بنده سره ښایي او زه هیله لرم چې هغه به زه وم. نو څوک چې زما لپاره د وسیلې غوښتنه وکړي زما شفاعت ورته لازمیږي. آیا کله چې اذان کیږي دې خبرې ته تاسو متوجه شوي یاست چې کومه کلمات مؤذن وایي تاسو هغه هم ورسره تکرار کړئ او کله چې اذان خلاصیږي د هغه نه وروسته تاسو درود ووایئ او بیا دعا وکړئ د وسیلې دعا وکړئ ځان لپاره هم دعا وکړئ الله رب العزت چې درود قبلوي د وسیلې دعا قبلوي الله رب العزت ستاسو دعا هم نه رد کوي. دا هغه وخت دی چې الله رب العزت په دې کې ستاسو دعاګانې قبلوي. مؤذن ته په ځواب ورکولو کې 5 شیان سنت دي. 3 هغه ول چې په تیر حدیث کې بیان شو او 4 دا دی چې تر اذان وروسته باید هغه کلمات ویل شي چې امام مسلم له سعد بن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه څخه په یو حدیث کې روایت کړي چې محمد رسول الله فرمایي څوک چې د مؤذن اذان اوري او تر هغې وروسته ووایي اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له وان محمدا عبده ورسوله رضیت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالاسلام دینا نو ګناهونه به وبخښل شي. د مسلم حدیث دی. او 5م سنت دا دی چې مؤذن ته له ځواب ورکولو درود ویلو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره د وسیلې تر غوښتلو وروسته باید د خپل ځان لپاره دعا وغوښتل شي. لکه چې ابو داود کې له حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما څخه روایت دی چې یو کس عرض وکړه ای د الله رسوله مؤذنین لکه چې پر موږ ډیر فضیلت لري. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل ته هم هغه الفاظ وایه چې مؤذن وایي او له هغې وروسته دعا وکړه حتما قبلیږي. په شپه او ورځ کې د اذان همدا 5 سنتونه دي او یوازې هغه خلک یې پابندي کوي چې له نورو څخه وړاندې وي. نو درنو اوریدونکو الله رب العزت موږ ته د جنت لارې اسانه کړي دي. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د جنت په لارو باندې روان شو. کله چې اذان کیږي تا پوره غوږ ایستلی او هغه کلمات چې مؤذن وایي تا هغه تکرار کړي یا د خپل په بنډار او د خپل په مسخرو باندې اختی. دا د جنت آسانه لار ده چې الله رب العزت موږ ته آسانه کړي. خو الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې په دې لاره باندې موږ او تاسو روان شو. علما کرام لیکي کله چې مو د مؤذن د اذان غږ واورید باید هغه الفاظ ووایئ چې مؤذن وایي. حتی که په زده کړه باندې بوخت یی باید زده کړه او درس وځنډوئ او مؤذن ته ځواب ورکړئ. او کله چې د هغې نه فارغ شوئ زده کړه باید له سره پیل کړئ او په زده کړه کې مشغول شئ. موږ د خپلې مسخرې نه پرېږدو، خپل غیبتونه نه پرېږدو، د خپل مجلسونه نه پرېږدو چې اذان واورو او د اذان کلماتو ته ځواب ورکړو. دا خو لا پرېږده چې خپله زده کړه پرېږدو. د مؤذن د اذان ځواب ورکول په حقیقت کې د الله تعالی رحمت او فضل دی. ځکه مؤذنینو ته خو هسې هم د اذان اجر ورکول کیږي. نو له همدې امله نورو خلکو ته هم امر شوی چې د مؤذن ځواب ووایي تر څو دوی ته هم د مؤذن په شان اجر ورکړی شي. الله رب العزت دې موږ د دې نه ناهیلې کوي. په همدې هیله درنو اوریدونکو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په لوی الله سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ.